السلام علیکم ګران دوستان، امید درم چې ټول به روغ جوړ یاستئ. ملګرو، په نن ویډیو کې به زه تاسو ته د افغانستان او د زیمبابوې چې کومه اولنۍ په زړه پورې شر او وریزه لوبه ترسره کیدونکې ده، د دغې لوبې په هکله به زه تاسو ته پوره معلومات درکړم. چې دغه لوبه د افغانستان په وخت باندې په 2 بجو شروع کیږي. تاسو څنګه کولی شئ دغه لوبه لایو وګورئ، او کومې 12 لوبغاړي باید په دغه لوبه کې د افغانستان لپاره لوبه ترسره کړي، مهم معلومات درسره شریکوم. خو کوم ملګری په چینل کې نوی راځي، ټول نه مخکې خو دغه چینل درسره سبسکرایب کړئ. ول خو به زه تاسو ته ووایم چې دغه لوبه په 12 مارچ باندې، یعنې د چهارشنبې په ورځې باندې دغه لوبه ترسره کیږي. او زه به تاسو ته ووایم چې د افغانستان په وخت باندې غرمې ټایم کې 2:30 بجې دغه لوبه شروع کیږي. تاسو کولی شئ چې افغانستان کې په 2:30 بجې دغه لوبه وګورئ، په پاکستان کې په 3 بجې دغه لوبه شروع کیږي، په هندوستان کې په 3:30 بجې دغه لوبه لایف شروع کیږي. او زه به تاسو ته ووایم چې کوم ملګري په پاکستان کې اوسیږي، هغوی په جیو سوپر باندې دغه لوبه لایف کتلی شي. کوم افغانان چې په افغانستان کې اوسیږي، هغوی په آر ټی ایس سپورټ ملي تلویزیون چې کوم ده، په دغه باندې دغه لوبه لایف کتلی شي. او کوم ملګري چې په خارج کې اوسیږي، هغوی کولی شي په یوټیوب کې هم دغه لوبه په اسانۍ سره، او فیسبوک کې هم تاسو دغه لوبه لایف کتلی شئ. نو لایف کتلو کې دومره مشکلات به نه راځي. او زه به تاسو ته ووایم چې د افغانستان لپاره دا کوم لوبغاړي چې زه ښیمه، که چیرته دغه لوبغاړي د افغانستان لپاره لوبه ترسره کړي، نو انشاءالله 100% کې به افغانستان دغه لوبه ګټي. دا ول خو به زه تاسو ته ووایم چې دغه 15 لوبغاړي چې نن د افغانستان کرکټ بورډ له طرف نه د دوی دغه د ویزې کار وسو، چې په دغه کې ګلبدین نایب او حامد حسن و، د نه علاوه کمنګه راسو، عظمت الله عمرزی، وقار سلام خیر و مجیب زدرنو، دغه 15 افغان لوبغاړي بلته نن روان سول. د جنن وقل ته دوبۍ ته چې څنګه ورسېږي، درې دي که څلور ورځې به دوی کرنټین تېري، هغې نه وروسته بیا دوی خپل ملي ټیم سره یو ځای کېدلی شي. یعنې دغه 15 لوبغاړي په اولنۍ شر او وریزه لوبه کې لوبه کول هېڅ امکان نه لري، ځکه هغې نه وروسته کرنټین نه وروسته به افغانستان سره، یعنې ټیم کې به یو ځای کیږي. اوس به زه تاسو ته د افغانستان 12 بهترینه لوبغاړي وښیم. دغه لوبغاړي که موږ وګورو، په دغه کې ما رحمان الله ګوربز او ابراهیم زدران، دغه دواړه مې اوپنران کړي دي. ابراهیم زدران ډېر زبردست ټایمنګ لري، او ډېر یو قوي لوبغاړی ده، مضبوطه لوبغاړی ده، ښه پراپر شاټونه وهي، هرې خواته لوبه ترسره کولی شي. رحمان الله ګوربز هیټر، دغه به هیټنګ کوي، او ابراهیم زدران به ویکټه ونیسي. دغلته عثمان غنیم ده، خو عثمان غنی نه ماته ابراهیم زدران بهترینه لوبغاړی ښکاري. ون ډاون پوزیشن باندې که موږ راسو، دغلته باید حشمت الله شهیدي راوباسي. حشمت الله شهیدي خو اوس دغه خبره هم کوي چې ما اوس ټریک ریټ ښه کړی دی، یعنې زه اوس تیزه لوبه هم ترسره کولی شم. نو راځئ حشمت الله شهیدي به ون ډاون کې راوباسي، چې دی څه توره کوي، یعنې تیزه لوبه ترسره کولی شي او که نه شي ترسره کولی. ده خو ویلي ول چې ما، یعنې خپل ټریک ریټ باندې مې ډېر کار کړی دی، او زه به نن نه وروسته یعنې تیزه لوبه ترسره کوم په شر اوریزه کرکټ کې او په 50 اوریزه کرکټ کې. نو حشمت الله شهیدي باید ون ډاون کې راووځي. ټو ډاون کې به اصغر افغان راسي. اصغر افغان چې کپتان ده، شر اوریزه لوبه کپتان ده، نو هغه خو به خامخا موږ لګوو په ټیم کې. دې نه علاوه محمد نبی باید 15 نمبر باندې راسي. نبی که تاسو وګورئ، په پاکستان سوپر لیګ کې 15 نمبر باندې ده ته دغه بیټنګ آرډر یې ورکوو، هلته هم ډېر ښه ځلېدلی و. او همدغلته هم باید 15 نمبر باندې راسي، چې یو څو اورونه پاتې سي، یعنې اتو نه واخله تر 1200 پورې اورونه سي. کله پاتې باید دغه وخت کې نبی راوباسي، ځکه نبی لږ سیټ کېږي، سي لږ سیټ سي، یو دوه درې اوړه بیا که خیر زبردسته هیټنګ کوي، زبردسته شپږیزې وهلی سي. دې نه علاوه شپږم نمبر باندې که موږ راسو، دغلته نجیب زدران به راووځي. نجیب زدران وایي چې ما مخکې راوباسي، خو نجیب زدران یو داسې لوبغاړی ده چې بې اعتباري غوندې لوبغاړی ده، کله دومره ښه ځلیږي او کله بیا داسې خراب وخت کې اوټ سي سي. هغه وخت کې موږ نجیب نه ډېره تمه یي، خو دا هم داسې توکري غوندې لوبغاړی ده، داسې اعتباري غوندې لوبغاړی نه ده. نو شپږم باندې به نجیب زدران سي. وم پوزیشن باندې به زه تاسو ته ووایم چې کریم جنت ته باید موقعه ورکړ سي. او کریم جنت به په دغه اولنۍ شر اوریزه لوبه کې، یعنې لوبه به هم ترسره کړي، ځکه عظمت الله عمرزی او ګلبدین نایب دغه دواړه آلراونډران نشته. نو دغلته به اووم نمبر باندې به کریم جنت سي. اتم نمبر باندې به راشد خان سي. راشد خان خو زه وایم چې اووم نمبر باندې راسي، ځکه بیټنګ یې هم ډېر ښه سوی ده او تیزه لوبه هم ترسره کولی سي. نو دغلته اووم او اتم کې، یعنې که زه خو وایم چې اووم نمبر باندې راشد خان راسي، اتم نمبر باندې کریم جنت راوباسي. دغلته که موږ راسو، نه هم پوزیشن باندې به شرف الدین اشرف سي. نو دغه به د افغانستان لپاره بیټسمینان سي، یعنې یو قسمه پکې آلراونډران ډېر زیات دي، خو موږ سره اصل کې هیټران نشته دي. اوس موږ مجبور یو چې شرف نه کار واخلو یا ګل کریم جنت نه کار واخلو. دغلته اوس نه غم نشته ده، یعنې عظمت الله عمرزی هم نشته ده، او ګلبدین نایب خو سي نه یې ښه ده، ځکه هغه چندانې پرزه نه ده، دومره توره یې نه ده کړې افغانستان ته.
نو دغلت عظمت الله عمرزی هم نسته ده کنی عظمت الله عمرزی نه بهترین لوبغاړی بهترین راونډر په ټول افغانستان کې ماته نه ښکاري. نو دغه نه به شرف الدین اشرف سره به نه سي دغه دوه دانې باید دوی فاسټ بالران ولګي. دا فاسټ بالرانو کې به یو لوبغاړی چې کوم د فضل حق فاروقي ته باید حتمن چانس ورکړي، ځکه دغه ګورو چې دی څنګه بولینګ ترسره کوي انټر 19 کې خو موږ کتلی وو، خو دغه شلوریزه لوبه کې باید فضل حق فاروقي ته حتمن موقع ورکړي. او دغه یولسم نمبر باندې لوبغاړی خو دغه خو معلومدار ده چې نبین الحق به یولسم نمبر باندې د افغانستان لپاره په دغه لوبه کې لوبې ترسره کوي. نو دغه لوبډله ته په کتو باندې که موږ وګورو افغانستان سره به سپینران هم ډېر زیات سي، یعنې شرف الدین اشرف به سي، رشید خان به سي، محمد نبی به سي، دغه درې به افغانستان سره سپینران سي. او فاسټ بالران که موږ وګورو دغلته به ورسره کریم جنت به سي، ورسره نبین الحق به سي، ورسره او دغسې فضل حق فاروقي به سي. که دغه کې خدای نخواسته یو بولر په کې وټکیږي، یعنې زیات رنزونه ورکړي، بیا تاسو هغه ته صرف یو یا دوه اوور هم ورکولی شئ، هغه نور اورونه یې په دې بل بالر باندې کولی شئ. یعنې اصغر افغان سره به آپشن ډېر زیات سي، کله آپشن زیات سي هغه کپتان بیا ډېر ډاډه وي، بیا نه ډارېږي وایي که دا بالر دې ما وټکېده هېڅ پروا نه کوي، که چېرته خدای نخواسته نبی وټکېده هېڅ پروا نه کوي، راځه دغه نور اورونه به زه شرف باندې وباسمه. یعنې د نبی دوه اوره به نبی یو اور به نبی ته ورکړي، که خدای نخواسته وټکېده یا دوه اوره دغه بقیه دوه اورونه به شرف الدین اشرف ترسره کړي. نو دغه حساب باندې د افغانستان سره آپشن زیات وي، نو بیا کولی شي هغه مقابل ټیم په کم رنزو باندې اوټ کړي. او که خیر په دغه لوبه کې که افغانستان چېرته بیټنګ وکړي، د اول که بیټنګ هم ترسره کړي که نه، افغانستان نو تقریبا 130 120 پورې ټارګیټ ورکړي زیمبابوې ته، نو انشاءالله افغانستان بولران به پرې نه دي چې زیمبابوې دغه ټارګیټ پوره کړي. دغه بهترین لوبغاړي دي، آراونډران هم دي. دغه شرف الدین اشرف یعنی نهه دانې به افغانستان سره آراونډران سي، هیټرانو کې که موږ وګورو دغلته به نجیب زدران سي، رشید خان به سي، کریم جنت به سي. شرف الدین اشرف هم وایي هیټر ده، ما خو نه ده کتلی خو خلک وایي دا هیټنګ هم کولی سي، نشپګیزې محلی سي. محمد نبی به سي، سلو بیټسمینان هم تا سره دي، ابراهیم زدران به سي، ورسره همدغسې ګوربز به سر پاور پلی کې یعنی هیټنګ وکړي. ون ډاون کې به تا سره شهیدی سي، شهیدی به لوبه درسته روانه کړي. اصغر افغان هم شپګیزې وهلی سي، یعنی شاټې وهلی سي. نو ماته خو دغه بهترینه لوبغاړي ښکاري، بهترینه لوبډله ده. نو که خیر په دغه لوبډله باندې به افغانستان زیمبابوې نه دا اولنۍ څه کوي سي، دویمه او درېیمه لوبه به هم ډېر په اسانۍ سره وګټي. تاسو په نظر باندې دغه لوبډله څنګه ده؟ لاندې ماته په کمنټ کې حتمن ولیکئ. او غواړو به که خیر افغانستان زیمبابوې نه دغه لوبه وګټي، خو زه به یو خبره وکړم چې دغه د هندوستان ایشین کیشن تېره ورځ تاسو د هغه لوبه وکتله، څومره زبردسته بیټنګ یې هندوستان ته ترسره کړه. ځوان لوبغاړی اوس یې افغانستان اولنۍ انټرنیشنل لوبه یې له انډیا لپاره ترسره کړه، لکه نه هغه ویراټ کوهلی ورته موقع ورکړې وله، دومره ډاډه کړی او دومره هغه ورکړی و چې بیخي ټینشن کښېنه. او داسې لوبه یې کولی سي دی، یعنې په هندوستان کې یعنی کوم داخلي کلب سره لګیا دی، کوم هغه سره لګیا دی، شپږیزې وهړه زړوړه لوبه یې ترسره کړله. نو دغسې اصغر ته هم پکار ده چې ځوانانو ته موقع ورکړي. دا ځوانان په یو لوبه دوه لوبه باندې نه معلومېږي، دوی ته ډاډ ورکړي، باید د دوی ذهن سي کوم ده ذهني، دوی ته باید ذهني قوي کړي، دوی کې ټیلنټ شته، استعداد شته. عظمت الله عمرزی کې دی، نه علاوه قیس احمد کې دی، نه علاوه دانول. تاسو ځوانان د افغانستان وګورئ، درویش لسوري وګورئ، د ټولو کې دومره استعداد شته، خو دوی ذهني باید دوی مضبوطه کړي. که چېرته دوی ذهني مضبوطه کړي، دوی باندې فشار نه وي، نو تاسو بیا وګورئ دا ابراهیم زدران وګورئ، دنه خطرناکه بیټسمینان جوړېدلی سي. د افغانستان کې استعداد هېڅ کوم قسمه کمی نشته، خو دغه جوړول غواړي، لکه مهندر سنگ دونی غوندې. مهندر سنگ دونی به څنګه دا ویراټ کوهلی، روهیت شرما غوندې لوبغاړي جوړ کړل. همداسې تاسو وګورئ دغه د پاکستان لوبغاړي وګورئ، یونس خان دوی وګورئ، چې دغه بابر اعظم یې جوړ کړه. همداسې دا نور ټیمونه تاسو وګورئ، دغه جوړول غواړي، داسې نه سي بربادولې بربادې کړي لکه د افغانستان ځوانان سي، اصغر د لاسه بربادېږي.